بیبی دا چیر اوڑا ناوخت دی اللہ بیبی دیر ناوخت دی یو کین بچی پتا ار اورس ناوخت ار اورس دا څنګه نو کری دا سمے لالا دکڑے یار پورے دا بیبی ہلو وعلیکم سلام نیرا پہلے کدا سوے مننتا خود ډیر اکرانه ده کنه لز بجو ته بزان رسو اتوي خب زدر لما خب زدر لما انت چلې بیبی وې ما ډیر زیات نه وخت ډیر ضروری کار نه چینس کوم یو کوټ وځکا نس کوم مور نه شبس یو کوټ وځکا یا الله که ته چلې وې ما نه وخت دې زان رسو ما بی خټیم را سره نشه بیا به په کیسه پک ټیم را سره نشه خبره کړه دا وکړه چې یا بیبی ٹیم را سره نشتا چې کله ٹیم را سره راځي واپس راځم تا زره خبرو کوم اوس په غرور د بیبی دغه د جاز پایو زما ټیک ټاک یو پهلې جموس کا پنارا بزا یا بیبی چې نشم سکنه کنه ٹیم نشتا خدای دې بیخ د سرکار او باجی نمی پری دی زما ځان غسوما یا الله کلی الله زونه کې به خیر را واکه ته چلو چې څبړې بړې وې چې څنګه ورې چپړې می راته شي ورې کا بچي Okaya pichi upate warchaban kalu warchaban kalu ya bachi utre ka chalo ya la ke khabar khabar kala ya khuda ya pa ka nu tir ya bachi chale khabar khurata wa ka kada ya bibi khabar badal tau kam da khabar team ra tara nishta hukumat ra bande qiyamah gul kar chira sham bya be dar tau kam kala team nishta ya bachi jule me dra sa pin ba ku bachi hede me da pich chalu khuda ya pa ka nu se kan allah de ala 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 de chapa sha che tab us pin char ke ya bachi ya allah خیر دے جرا بشی یا بچی پتہ نشتا چی سچن وہ چوٹے لے اپن ورطا را گئی یو ہی کڑا منڈی کڑی حال راتا نو وہی خپیر آلا ماندی کڑی نو خود ترکم میں پورے بور پاس منڈی وے را بشی بے گرد ہوئی کنا خیر دے دا خاصا سیدہ اللہ دی دی کمالا کا خاچی آو دا خبر دی سیدہ ترکم میں مپا چی منڈی واما اللہ دی پی خپل را ہم بکری تو وخوال پکار دی سر تا بیماری پی رانی شیا خدا دی تبا برباد کا سنڈا من کا کیا خبر نشی نہ وقت دی میرے ڈیر خطرناک دی سیڈن دی کڑی دی خدا دی وتا خیر کی اللہ دی بچی رے کزل زلے نہ اے کو دا خوش نہیں کھے گرا خوشی نہیں زہری اے کو خبر او روزیری اے کلا شر کر والی دور پمنڈا یا لکنا وقت دی پریمی دی منڈا وخما اے خبر دی سڑیا داغا علماء مز بیس رن کڑی دی و اسپتال کی پروت دی و زیجی تا پوش لے ورد رور تاسوی تا پوش لے لارشی ما سر تیم نشتا پا مانا وقت دی زان رسوم ما استادی دی مرجن سی خبر دا ولی تبا سبا نمر مرداری گی بانسا یا رور کزم مرداری گی ما کزم رم خو پا وقت بانده با کی گی ما کن خوص ما سر تیم نشتا دا وقت نمی سن مخ کی مردار وی ما پریده ایگا خبر وورا نگر پریدو ملا زیجی زو داغو کلی والی دا تا پوش لے بیزو دا خبره دې ماره له استاد جی یا رورا ویم بیبارانو ته می تاسو ټول کلی پریخي کنه ما پری دې ویم کزي ساري کوم څه کار کې کوم تاسو می وته پریخي ما پری دې نه وخت دا چې پری سړی څه چل شوی دی خدای خبر چې غلورا په مخه کړی دی او کو سپورا په مخه کړی دی نه سپورا په مخه کړی دی او نه غلورا په مخه کړی دی د پښکال ګن مې رخت په مخه کړی دی خدای خبر چې په دې باندې څه چل شوی دی دی ونی شوی دی نه ونی شوی راځه مړ چې زړه غ بیمار ته پوښتا په شرق نه مړ راځه هرڅه وه ما خیر نه دی نه وخت دی نی خود ری گم مسلمانه بلا فتن دی سچقی خوب در غلی دی خوب دی در آقلی اسی دوتا دی والا خدای دی پاغین پیه بند شرق را مرتی
چې ته برتي کولې ته خدای نه یک وخت ته په خپل قابلیت باندې شوې ما او ان پیه زمين د کلی وخه ها استاذ د کلی نو مسلمانونو په تا خو وردن نه برابرېږي کنه بچو دا خو ته ما وجود ده چې تا د مشل پیرونی وچی نه ما یو ورتي راوړه نو راوړم د له خو چې کم تیل لويسم او اسې موړې راوړې نو په تا غټي دنه وخت تاسو پرې دا خبره او دا غنځي او تاسو نه کې لکه څنګه وکړه وګوره ماشالله څنګه سپینې کپلې چولې دی وې بل نه تاسو نه کې زی و دروم صبر وکړه ها وته کا وته کمره وې ما داسې چل نه کنه تاسو نه کې تاسو نه کې نه کومه وې ما نه وخت دي ډیر ضروری کار مې دی پولیس هم ما غانو بس باندې نه وې ما تیم را سره نشته وې ما خپل پرې مې دي خبره وره نو نه وخت دي کنه بیا د سره خبرې کوم خو اوس مې پرې دی په ایمان دار چې څنګه مې نه خاطر کړی دا سره نه وخت دي وې ما په ایمان کې خلیمه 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 نه وخت دي نه وخت دي ته خدای دې وخت صبا صبا ته خدای تعالی مسلمانه وستاولی سما او کو غلونی سما ټول چې ټاکی او دومره درورې قسم په خوده چې څوک دیولم نشي ما پیدا نه کا خلو وشا ځا شابه جا تو وځو په ما نه وخت دي سپلې می وښلې دا ته خدای دې په دې وڅ سټن در راګوزار کا نو مسلمان ته به مجرم سم ونیسي ما نه پېل خو دې نه ته خپل پېل ته نشي چاته ونی ما وخت دي والا خدایا باری راکی ادارا واه نو مکه اجازه نشته نه کا واه نو کا پټاګه د کیمرا ونی تا خدای نه پښتنه بچو اخو مو څه شوی راته نه شبا شبا نو بس کوم څه په چې می بازو دا واه څه و دا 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 الا الا شبا نو پولیس را پچی دی نه اوس دی پای نه خدای دی بیخ و بنیاد و باشین سوپردار دیده که چا کریدی و سنگ لاشد وای خیتا ندل ویتا نور دینا اسپک رازی چینگا وای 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 خدای بیخ دا پولو شروع باشی آی خبال که دا خدای نیک بختا چیکا دا خدای نیک بختا به مور خطبا سبرو که وس بده کول او کا څنګه به دا دي دا خدای نه وخت الکا مرد کرم وسالي مرا ولا نیمل ولاج نیمل بس بس شبا سلينا دينك مسلمانه و سلينا دينك على وجهه مجرم بها يجري كي انا او ترى على وجهه اي هي ما شخ كو دي وقت او جواني وا بو سالي بم بشاو دي او شي كم نه دونه بو لا نشو دي هذا ما يا داخل وے مادا مادا میلو چا لاپا دکې دی آ لاپا مادا چوکا لا بارا راشي اے وے وے دغه څو خلری ادا دی وې دغه څه ته پمن دی وے ما کا کاجی رئی سارو نیمه نا وخت دې زهر سوما وے ما څو خلری یا ما نه خو څه کم دی نو څه په پنسو وښتو وے ما څه ته پمن دی دا څه وای دا څه ته خبره وو ولا زما زما خبره وو ولا ګورا ګور تا کاجی مينت تر تا کوم ټیم را سره نشته ډیر زیات نه وخت بیا به تاسو خبر وکړم نه ما داسې څه کنه چې هغه څه دې سره مې ګوره چې اوی دې دې د قربانې څه اوی دې داسې څه اوی دې ما کنه داسې چې دا کنه داسې او بیا داسې کاجی په خپل وسره لار شه خطر ته خو کم اس کم دوی شرو دې پاتې دي بیا به والو نه وخت دې خبره وایم چې دا به مچ ته داسنه نه کړه یو باندې سپاینه سم کوی او خبره یاده کړه دا ته به شوک دوه کنه کی ګوره کاکاجی وای ما په سپینه ګیره شوې کم اس کم د خیر شپې ته پنده شپې ته کاله عمر دې کاکاجی وایم تاسو کو نشو دوه کوله او کز پاتې شو نو خر کیګم کاکاجی ما شنه پاتې شو کاکاجی څه ته دې ای کاکاجی دا دې لوی داستان دې چې تا ته کوم نو ټیم نه نزي ځان بر سو ما کاکاجی خبره خبره خو دا کنه وایم دا بوله نه سر جوسه کو دا بوله وایم کاکاجی نشم لاندا و ایسا خلیلی یا من با دعش میلو گانو سر باشکی بجار بانی من باش سبا نوی منو ویز دیدانو بشتی یا اللہ شو کردی چی بازار تا دیر رسولم اوز بکار تکشی بایم دیر ناوات کردی بایم دیر ناوات کردی Come on, come on!
لک بقلر را لوخ بدل علی رکشه خراب کړو یا وې مې ورو کې خپنه شي ډیر نا وخت دی وې ملک په مازه مسره وانی کین نه سوړې کوم نسې کې تاسو روان شمه سوړې خو برابر شي کنه نو سوړې خو برابر شي ضرور به دې بلار به یانس ته وکړه خو سپیشل پیسې درکې چې سپیشل دی بو دما نو ډیرو سرکاری نوکری ویکسین لاته دا دوه دې تنخوا من ټوله داله